پرون مونږ د ایم ایس اکسل د ډیفینیشن باره کې خبرې وکړې. اکسل څه شی ده، څه دپاره استعمالیږي، کوم ځای کې استعمالوو، او د هغه سټرکچر مې درته وویل. شیټ څه ته وایي، ورکبوک څه ته وایي. شابس، نن راځو. ګوره، دلته یو څو بیسک شیزونه دي، باید په دې باندې ځان اول نه پوهیږو. صحیح ده، ځکه دا مونږ ته به بار بار مخې ته راځي. نو هغه زه چې هر ځینې تاسو ته کاروم، صحیح شو؟ نو فانس دی، الائنمنت دی، نمبر په دې باندې برته سی یو جنرال ریویو غوندې وکم، بیا انشاءالله ډیټیل کې به بیا وروسته ووایو. صحیح ده. لومړی ګوره، موږ سره په دې کې څه شی دی؟ کلپ بورډ. او کلپ بورډ خو تاسو آلریډي پیژنئ چې څه ته ویل کیږي. صحیح شو. دلته مې انتخاب وکړه، ګوره، او یو لیکنه مې وکړه، مثال په توګه. صحیح شو، لیکل مې وکړل. د دې لیکلو زه کاپي اخلم. نو ورډ کې تاسو کاپي ویلی وکړه، دلته به انتخاب وکړئ کوم ځای ته وړل غواړئ. مثال په طور شیټ نمبر 2 بس راوش، پیسټ بټن به ورته واخلئ. ګوره، دې ځنه مې دا کاپي کوم او شیټ نمبر 2 ته مې څه وکړو، راوش. که توی چیز دا کټ کوم دې ځنه، نو د کټ او کاپي تر مسو فرق کولای شي. که ګوره، دا مې دې ځنه واخست، کوم ځای ته وړل غواړم. کټ معنی ټو موو سمتنګ فرام ون پلیس ټو انذر پلیس. په کاپي کې یو آپشن بل اضافه دی چې هغه څه شی دی؟ کاپي ایز ا پکچر، د تصویر په شکل کې ماته کاپي کړه. نو کاپي ایز ا پکچر دغه ډیټا مې واغېسته. اوکې، کوم ځای ته وړل غواړې؟ دلته. چې څنګه پیسټ کړم؟ نو ګوره، پیسټ یې کړه، خو دا د یو پکچر په شکل کې پیسټ شو. یعنې تاسو د دې روټیشن کولی شئ. اوس تاسو دې ته سایز نه شئ ورکولی، چې زه هم د اسد سایز موږ ته اضافه کړم، ځکه دا اوس موږ سره پکچر شو. چې شو پکچر، چې سایز اضافه کوئ، د دې ایجز نه به تاسو د دې سایز څه کوئ، زیاتوئ او کموئ. او دې سره به د ټول ایچ ډي کې څومره کنټینټس دي، دغې به سایز. یو بل آپشن موږ سره فارمیټ پرنټر. فارمیټ پرنټر موږ څه دپاره یوز کوو؟ د یو ټیکسټ څخه فارمیټ کاپي کول. لکه ګوره، دلته لیکم روخان. روخان مې انتخاب کړو، دې ته مې کلر ور، دې نه مې د فنټ سټایل ورته چینج کړو او بولډ شو، سایز مې ورته اضافه کړو. دغه سټایل غواړم چې دې ځای ته هم څه وکړم، اپلای. نو دا به زه سلیکټ کړم کاپي یا فارمیټ پرنټر به ورته ولم. نو ګوره، چې زه څنګه په دې باندې کلیک کوم، ټیکسټ چینج نه شو، د ټیکسټ چې کوم ډیزاین وغه څه وشو، چینج شو. دلته ګوره روخانو، او دلته شی و اسد. نو اسد په خپل ځای پاتې شو، خو صرف ډیزاین څه وشو. که تاسو مور دین ون دا اپلای کول غواړئ، فارمیټ پرنټر باندې به څه وکړئ، ډبل. دلته ورته هم اپلای کړه، دیزی کې اپلای کړه، دیزی کې ټولو ځایونو باندې اپلای کوي. دا ورته انتخاب، او بیرته واپس دیزی باندې کلیک وکړئ تر څو دا مې انتخاب، او د دې ځینې دې پورې څه کوم سلیکشن کوم. پوه شئ په دې باندې؟ ښه. اوس دلته ګوره، چې کله تاسو د یو سیل څخه کاپي واخلئ، کاپي په پیسټ کې ډېرې خبرې موږ ته راځي. پیسټ سپیشلي ته موږ پیسټ سپیشل وایو. څه ورته وایو؟ پیسټ سپیشل. پیسټ سپیشل ته راځم، ګوره ډېرې زیاتې خبرې دي. خو دې نه مخکې چې تاسو پیسټ سپیشل ووایئ، باید په دې شیانو باندې تاسو پوه یاست. لکه مثلا فنډس شو، الائنمنت شو، نمبر. نو زه به تاسو ته اول په دې باندې کار وکړم، هغه نه پس مو په سپیشل باندې کار وکړم. وعلیکم السلام. ښه، دلته راځم ګوره، اول لازم فنډس باندې کار. مثال په طور دلته مې یو لیکنه وکړه، داسې لیکل مې وکړه. دې ځینې څه کېږي؟ د فنډ سټایل چینج کېږي. دا آلریډي تاسو ورډ کې ویلي، ګوره، د لیکلو سټایل چینج کول، تبدیلول، دا کوم ځینې کېږي؟ دې ځینې. د لیکلو سایز زیاتول، کمول، کوم ځینې کېږي؟ دې ځینې. سټیپ وایز سایز از، ګوره دا تر دوه ویا پورې ته وشي، نور هم راشي. یا دا سټیپ وایز موږ سره د دې سایز څه کېږي؟ کمیږي. صحیح شو. بولډ خو پوهېږي کنه چې څه دی؟ دا ټیکسټ ماته څه وکړه؟ مثلا تاسو دلته یو ټایټل لیکئ، دلته زه راځم او لیکم چې فار ایگزامپل ویلکم. صحیح ده. دا مې سلیکټ کړو، ورته دا بولډ کړل چې د دې سره څه وشي، فرق وشي. او ورته چې دا ماته په ایټالیک سټایل کې انډرلاین، دا مې ټول تاسو ورډ کې ویلي دي، او د دې مې هغه پریکټیکل یوز هم درته ښودلی دی. صحیح شو. زه غواړم چې د دې لاندې یو بارډر سټایل راولم، یا دې سیلس. ګوره، کله چې تاسو دا پرنټ کوئ، کنټرول اف 2 وهئ، دلته هغه بارډ، یعنی دې ځکه خو موږ سره لاینز موجود دي کنه، خو دا لاین پرنټیبل نه دي، یعنی تا نه پرنټ کوي. زه غواړم چې دې سره دا بارډر هم څه وشي، پرنټ شي.
نو تاسو به دا انتخاب کوي او دې ته بس ورته بورډر سټایلز ک باټم ورته واغس نو ګور د دې ټیبل په اخر کې یو بورډر سټایل ورته او کچې تاسو ورته فار ایگزامپل ټاپ واغس نو د دې ټیبل په ټاپ کې څه وکړو یو بورډر راوس زم چې نه آل بورډرز آل معنا دا چې د هر یو سیل سلور سایډونو ته څه شی ورکا بورډر اوس چې کله تاسو ګوره کنټرول اف 2 بټن وهي دغه بورډرز به تاسو سره سوي پرنټیبل شي یعنی دا به موږ سره راشي صحیح ده بل موږ سره پرې کې څه شی نه شیډنګ د شیډنګ د دې ټیکست په بیک سایډ باندې یا د دې سیل په بیک سایډ باندې څه کوم یو کلر اپلای کوم ویچ کلر دس ون یا فار ایگزامپل زور دیم ګوره د ټیکست کلر نه چینج کیږي د سیل کلر چینج کیږي چې دې ته موږ تاسو وي شیډنګ وي او که د ټیکست کلر چینج کول واړی نو بیا به تاسو راځي فار ایگزامپل دس ون دس ون چې کوم کلر ستاسو خوښ وي هغه کلر دې ځي ته بل موږ سره په دې کې څه شی دی د ټیکست الاینمنت دی دې ته څه وایو الاینمنت ګوره پرون ما تاسو ته ویلي کله چې تاسو د یو سیل ویټ ویټ پوهیږي پراخوالی چینج کوي دلته به کلیک وکړئ نو ګوره د سیل ویټ مې څه وکړو چینج که چیرې هایټ چینج کوي زیاتوي کموي دې ځای کې به کلیک وکړئ نو د سیل هایټ او ویټ مې څه مثال په تور تاسو ته ورته ولیکل چې روخان دا روخان د اے ون په سیل کې اے ون څه مانا اے نمبر کالم دی او ون نمبر رو ده پرون مې درته ویلي د اے ون په سیل کې په لیفټ طرف کې په باټم کې واقع دی یعنی چپ طرف ته لاندې پر زویم چې دا چینج کول غواړم ورته دا ما ته په میډل پوزیشن باندې میډل معنی منځ کې راو خو اوس هم په چپ طرف دی په چپ طرف کې په ټاپ پوزیشن باندې راول نو کوم آپشن ورته واخلي ټاپ کته چې دا دی په لیفټ کې نو آلریډي لیفټ دی کوای چې په سنټر کې درا شنو سنټر او کو غواړي چې په رائټ کې راشي زویم چې په دی پوزیشن باندې دی ایریا باندې زرا وصل غواړم نو هاریزنټلی بم سنټر والی او ورټیکل به هم ورته سو اخلي سن نو روخان موږ سره بالکل په مین پوزیشن باندې سو شو ولی دی ته موږ سره شوی ټیکس ډایرکشن وي یا اورینټیشن چې دې سره موږ او تاسو د ټیکس روټیشن کولای شو روټیشن معنی څه شي تاول زور ټایم چې دا ټیکس ما ته په دومره زاویه کې روټیټ روټیټ څه ته وایي یا زه وایم چې نه دې طرف نه راته روټیټ یا وایم ورټیکل داسې راته راول دا سټایل دا به انشاءالله بیا پریکټیکل ټیبل کې زه تاسو ته جوړو مخه خو زه به ډایرکټ تاسو پوهیږئ چې دا اوس کم ځینې اپلای کړی نو چې دا ویلي بیا تاسو پوهیږئ یا فار ایگزامپل راځم او ټایم چې فرام دس سایډ یا فرام دس سایډ ډایرکشن یې چینج او کته چې نه دا ختم کا د دې سره چک لري کې بیرته په خپل نارمل حالت ته راشي دا موږ سره ټیکس ډایرکشن دی دایم ګوري کله چې تاسو پښتو لیکئ پښتو کوم طرف نه لیکل کیږي خي طرف نه دا ما تاسو په ورډ کې وایلو کنه چې کله ډایرکشن چینج نه کیو مسله تاسو لکه ګوره زه دا کوم ډایرکشن دی انګلیسي لیکل کوم او د انګلیسي لیکل کوم طرف نه کیږي چپ طرف نه کیږي کنه خو تاسو ورته رائټ واغستو سم ورته واغستو رائټ اوس ګوره مسالې ته ګوري دلته جز کل انګلیش لیکل کوم تاسو سپیس وهي کنه ګور سپیس کوم طرف ته راځي ده بل په سلیکشن کې وتا تاسو مسله کې ګور انتخاب کوي انتخاب بسې نه کی دا ولی دا مسله د مسله څه شي ده چې ال ته ډایرکشن څه شي ده د رائټ ته او لیکل ته پکې څه کې انګلیش کې او انګلیش لیکل کوم طرف نه کی نو دا مسلې وجو یا مثلا تاسو پښتو لیکنه کوي پښتو چون کې موږ سره د رائټ طرف نه لیکل کیږي تاسو ورته لیفټ واغستو نو اوسو ګرځه پښتو لیکم دلته لیکل کوم کنه چې سپیس وهم سپیس باید دلته راشي دلته او هغه کوم طرف ته ځي هغه طرف بل چې کله تاسو انتخاب کوئ نو په انتخاب کې وګوره مسالې تاسو انتخاب صحیح نه خو چې کله تاسو وګوره ډایرکشن په صحیح ډایرکشن کې صحیح لیکنه وکړه لکه اوسو ګر دا ډایرکشن موږ سره شې شو لیفټ او دلته زه انګلیسي کوم دلته راځم دا ډایرکشن مې ورته لیفټ وارس او لیکل مې پوندې کې انګلیسي یو کومه مسله راځي ګور زه چې سپیس هم کوم طرف ته دي سپیس اما او چې کله تاسو ګور زم د سلیکشن کوي ګور کومه مسله به خېږي نه یا په هم د غزې کې ز رائټ ډایرکشن اخلم او دلته پښتو لیکنه کوم ګور کومه مسله به خېږي تاسو ګور دي نه انتخاب کوي انتخاب کې کومه مسله به خېږي نه نو کله چې تاسو د سې مسلو سلام مخ شوي تاسو به ډایرکټ دا ډیټیکټ کوي چې په ډایرکشن کې څه شی دا مسله نو لیفټ ټو رائټ به موږ د انګلیسي د پاره انتخاب او رائټ ټو لیفټ به
او کچری تاسو کانټیکست آپشن اغېسته وي، کانټیکست دا معنی که زه پښتو لیکنه کوم خپله ایم ایس ورډ ځان سره برابر کی ډایرکشن پښتو ته وړي، او که انګلیسي لیکنه کوم انګلیسي ته وړي خپل اتوماتیک. صحیح شو. بل آپشن دی موږ سره ټیکسټ انډنت. مثال په تو روخان دلته ما لیکلې دا ګوره موږ سره په لیفت پوزیشن خو زه دا سنټر کې راوستل نه غواړم، د دې لیفت نه لږ مسافه ورته ورکول غواړم. نو دې طرف ته ګوره تاسو په څومره اندازې چې تاسو انډنت ورته اپلای کوي یا انډنت بیرته واپس ختمو کوم پوزیشن ته ورځو. دلته ګوره زه راځم شیټ نمبر 1 ته، یا فار ایگزامپل یو بل شیټ اخلم. تاسو یو ټیبل جوړوي، دې ټیبل ته خو ګوري مثال په تور زولي کوم سټوډنټ آی ډی لیکم، سټوډنټ نیم لیکم، سټوډنټ فادر نیم لیکم، او دلته لیکم فار ایگزامپل کلاس ټایم ایڈریس، او په دې کې ورته فار ایگزامپل لیکم ټیچر. دلته یو مسله موږ سره جوړه شوه. څه مسله ده؟ مسله داسې ده چې دغه سیلس کې کانټینټ لیکنه یعنی ډیره شوې ده، او د سیل سایز موږ سره څه شی دی کم دی، نو هغه لیکل یې څه وکړه هایډ کړه. او که چیرې تاسو دا پرنټ کوئ هم پرنټ کې به هم همداسې تاسو سره نیمایي ښکاري، یعنی پوره به نه ښکاري. خیال مو دی که نه؟ فادر نیم ښکاري نه ښکاري. د دې مسلې حل دپاره یو خو دا خبره وګورئ چې موږ راشو د کالم سایز ورته لږ څه وکړو، داسې اضافه کړو. دلته راشو د کالم سایز ورته اضافه کړو، دلته راشو د کالم سایز مې اضافه کړو. دا مسله مې څه وکړه حل کړه. یو دا مسله که چیرې تاسو ته ویل شوي چې نه، مسله داسې ده چې دغه کالمونه کوم تاسو راوستي دي، دا یو دا بارډر مې راوستی شو، د دې څخه باید د صفحې سایز غټ نه شي. یعنی صفحه موږ ته په همدومره سای کې راته راوړه دې ځای کې. باید ګوره که زه کالم سایز اضافه کوم هلته صفحه موږ سره څه کېږي؟ اضافه کېږي که نه؟ نو دا یو مسله جوړي. نو ډایرکټ همدغه ځای کې دا لیکل ماته په ریسل کې ښکاره کړه. نو تاسو سره یو آپشن دی چې دې ته موږ او تاسو وایي رپ ټیکس. رپ ټیکس دا معنی که چیرې دغه ټیکس په دې سل کې نه ځای کېدو نو ماته رپ، رپ معنی غورځول، وایي غورځول. نو ګوره په دې سل کې تاسو څه وکړل؟ بیا تاسو ګوره دا خو ډېر ګډ وډ دی، نو دې ځای نه تاسو د دې ډیزاین څه کولی شئ. څومره ښایسته راغی، سټوډنټ آی ډی، سټوډنټ نیم، سټوډنټ فادر نیم، کلاس وایي خو مشکل جوړ نه شو. یعنی د صفحې چې کوم سایز و په هماغه بیس باندې وساتل شو، خو موږ ته څه شی وکړل؟ هغه ټیکس ښکاره کړه. خوښ یې؟ او ټولو کې بیسټ آپشن چې دی هغه دی موږ سره مرچ، چې ډیر زیات استعمالیږي. مرچ وایي یو ځای کولو ته. څه ته ویل کیږي؟ یو ځای. نو اوس مثلا تاسو ګوره دلته یو ټیبل، د دې ټیبل څخه وړاندې ګوره همدغه ټیبل کې، په دې ټیبل کې زه بره لیکم روخان ووکیشنل انسټیټیوټ. نو دې ځای کې ستاسو یو سیل ته ضرورت پکار شو، رو ته ضرورت پیښ شو. نو ګوره درو به څنګه راوړو؟ رو دغه رو به مخامخ انتخاب کړئ، داسې کنټرول بټن به ونیسئ، او د نومیرک کیس کې به پلس بټن ووایئ. کوم بټن به ووایئ؟ پلس. اوس وګوره موږ سره څه وکړو؟ رای وستو. زه دلته لیکم ګوره روخان ووکیشنل انسټیټیوټ، په دې یو سیل کې لیکم روخان ووکیشنل انسټیټیوټ، انسټیټیوټ مې ولیکو. صحیح شو. دا وسوګره یو مسله ده په دې کې ښه، او که چېرې زه په دې سل کې یو ولیکنه وکړم نو هغه روخان ووکیشنل انسټیټیوټ څه وشو؟ هایډ شو. نو دې لپاره چې دا موږ سره په فل په دې ټول لاین کې ښکاره شي، موږ او تاسو باید دغه سیلس ټولو ته مرچ کړو. مرچ معنی یو ځای کول، یعنی د دې سیلس څخه یو سیل راته جوړ کړو. ورډ کې تاسو ویل ټول به انتخاب کړئ، مرچ ان سنټر باندې به څه وکړئ؟ کلک به وکړئ. نو ګوره دې څخه یو سیل جوړ، او د دې هایټ به لږ ورته څه وکړئ؟ زیات. دلته چې کوم لیکل دي دلته راوله، ډایرکشن به ورته چینج کړي، او د دې چې کوم فیل کلر دی فار ایگزامپل داسې، او دا به ورته داسې. نو دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې مرجنګ وکړئ. یا فار ایگزامپل دلته لیکم چې دې کې دا دوه سیل راته څه وکړه؟ مرچ کړه. صحیح شو که نه؟ او دلته ورته لیکم چې انټر یور آی ډی، دلته دې آی ډی راته راکړه، او په دې کې ماته څه وښیي چې ستا نوم څه شی دی. پوشه؟ نو دا به هم ورته څه وکړو؟ مرچ. دې ته بیا موږ فارموله کوو، فارمولې په اساس به موږ ته چې څنګه آی ډي ورته ورکوو موږ ته به څه ښیي؟ نیم به ښیي راته. پوشه؟ په دې باندې
نو داس یم او مرج کې بیا یو سو خبرې دی ګوري شیټ نمبر 2 ته راغلم په دغه ځکه چې ګورم مارجن کو مارجن کچیر تاسو مرج ان سنټر یعنی لومړنۍ اپشن ورته واغستو نو مارجن خو یو کو سیلز په مارج کړو خو چې کله تاسو لیکل کوي لیکل کوم چې منځ نه بکیږي کچیر زدل تراشم او دویم نمبر اپشن ورته مرج اکراس دا څه کار دی ګوره دغه سیل دیج نه دیج پوری دا دیج نه دیج پوری یعنی تر دیج نه والا دیج پوری زم مارجن کوم مارجن کوم خو دسی ډایرک اوس کسیری زدل تر اعظم او مرج واخ دغه ټول نه یو سیل جوړ کنا دا سی راته مارجن کو کله کوم مرج سیل او بیا اعظم دل تر مرج سیل بیا اعظم دسی مارجن راته و دسی نو دسی خو نشم کولای شي هر یو ته جدا جدا تاسو دیج نه دیج پوری انتخاب وکي او دلته براشي مرج اکراس بوت واخلي نو ګوره دا یو سیل دا یو ډایرک ټول سو کړ مرج او دریم چې کوم آپشن دی هغه دی مرج سیل سیلونه مرج کړه لیکل به کوم طرف نه کیږي لیفت او باټم کې به کیږي اینڈ دا لاسٹ ون از ان مرج ان مرج معنا چې کوم مرجنګ مونږ کړی دا واپس چې تاسو ختم دلته راش مثلا بعضې وخت زموږ ضرورت نه وي او پښیمانه شو نو ان مرج سره دې څه ختمو پوه شو بل فار ایگزامپل تاسو دلته یو ټیبل جوړ کړی لیکلی مو دي نیم او دلته مو څه ورته ورکړي سیلری سل دی فار ایگزامپل دلته راځم سل 200 300 400 500 600 700 800 دا سیلریانی دي تنخواګانې دي زه غواړم دا سیلریانی دي او زه غواړم چې دا څه کې دي دا سیلریانی آیا کرنسی ورته هغه ورته انتخاب کو کنه چې آیا دا موږ سره په ډالر کې دي دا افغانیو کې دي دا فار ایگزامپل کلداری دي موږ سره په کوم کرنسی کې دا تنخواګانې موږ ورکو نو که چیرې ډالر وي تاسو به راشئ دلته او په دې کې به ډالر باندې کلیک وکړئ نو ګوره یس دا سیلریانی موږ په څه کې ورکړي ډالر ساین ورته انتخاب شو دا مې انتخاب کو ورته یم چې نو دا موږ سره په څه کې دي دا د پاونډ علامه ده که نه دا پاونډ کې دي یا ورته یم دا موږ سره ایرو کې دي یا فار ایگزامپل چاینیز روپیز دي یا فار ایگزامپل فرانسوي روپی دي فرینچ دلته که تاسو سوچ وکړئ موږ سره څه شی دي افغانۍ خو نشته که نه نو افغانۍ به موږ څنګه راولو ډېرې طریقې دي که ته وایې ګوره چې زما داسې کاروبار دی چې بالکل دې کې د کرنسی او د پاونډ هیڅ کنسپټ پکې نشته ده نو تاسو په کوم ځای کې وینډوز کې یو آپشن ویلی دی ښه تاسو به راشئ ریژن ان لینګویجز ته او په ریژن ان لینګویجز کې دلته ګوره اډیشنل سیټنګ لیکلی کرنسی ته به راشئ دغه ډالر علامه به اے ایف ته واړوئ څه ته به واړوئ اپلای دی کو اوکے دی کو اوکے اوس چې څنګه تاسو ایکسل ته راځئ دا مې اپلای کو دلته راځم او ته چې دا ماته څه ته واړو کرنسی ته واړو نو کرنسی څه ته واوښته افغانۍ ورته و هر کله چې استاسو راځئ فار ایگزامپل دلته کمیشن لري دوی څه شی لري کمیشن لري دا هم ورته یم په څه کې دی په افغانیو کې دی نو تاسو به دا ورته سلیکټ کړئ بس دا ورته وخت ډایرکټ درته وشي افغانۍ پوه شئ پرې باندې دا هغه وخت کې چې تاسو بله کرنسی نه یوز کوئ صرف افغانۍ وي زموږ نو تاسو هغه ځینه چینج کړئ زه یم چې نه زه نورې کرنسیانې هم یوز کوم بیا به تاسو دا څه وکړئ بیرته چینج کړئ یعنی اډیشنل سیټنګ ته به راشئ کرنسی او دا به تاسو بیرته څه ورته واخلئ ډالر اوکې چې کله تاسو دلته راځئ ګوره څه وشو اټومیټک چینج شو بیا بل ځینه څنګه چینج کوو دلته راځم دا به ټول انتخاب کړئ او مور اکاؤنټنګ فارمیټس ته به راشئ صحیح شو کسٹم کې ورته لیکلی شئ خو لنډه طریقه درته ښیم ګوره کسٹم بیا دې ان شاء الله دا بیا وروسته درته وایم ښه تاسو به دلته راشئ کرنسی ته او په کرنسی کې دلته لاندې موږ سره مختلف فارمیټس دا کې ایم وغیره دا لیکلي دي کنه تاسو به دا ورته واخلئ او ډایرکټ به په کسٹم باندې کلیک د دې کې ایم په ځای دلته ورته څه شی ولیکئ اے ایف به ورته ولیکئ څنګه دې اوکے نو ګوره دې څه ته کنورټ افغانۍ ورته کنورټ ګوره پوه شو په دې باندې داسې نورې هم دا بیا وګورئ ورته دا به انتخاب کوي او په دې ځای باندې به کلیک وکړئ را به شي مور اکاؤنټنګ فارمیټس او په دې ځای کې به څه ورته واخلئ یا اکاؤنټنګ یا کرنسی بس یو به ورته انتخاب لاندې به راشئ ګوره چې کله دا علامې راغلې ګوره دا اے بی سی ډي دا راغله که نه
دی کې به یو ورته انتخاب کړي او ډایرکټ به په کسٹم باندې کلیک وکړي. دلته اے بی سی دی کنه، دغه دا سی وای پی چې کوم لیکلی د دې په ځای به تاسو ورته ولیکئ، یعنی اے ایف جی ورته لیکئ که صرف اے ایف ورته لیکئ. اوکے دی کنه، ګوره ډایرکټ څه ته کنوش ایف جی ته کنوش صحیح شو. بل موږ سره په دې کې څه شی دی؟ پرسنټیج. اوس مثلا زه د سټوډنټانو مارکس اخلم، خو دا مارکس موږ سره باید په پرسنټیج کې وښودل شي صحیح شو. نو دا ځینې دیزي کوي ورته دا انتخاب کوي او راشي دلته ورته څه ورته واخلئ پرسنټ. اوس وګوره چې کله تاسو ورته مارک ورکوئ ډایرکټ ورسره څه شی راوړي؟ پرسنټیج علامه ورسره راوړي. خو دا نشي پوه شو په دې باندې د پرسنټ علامه کاما څه د پاره اوسکي کاما. ګورئ کله چې تاسو یو عدد ولیکئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 یولسو پورې یو عدد تاسو ولیکئ هنسیم ډیجټس مو ورکړو ایکسل په هماغه فارمیټ کې ښیي درته. خو چې کله تاسو یولسم څخه یوه هنسه بل اضافه کړه 12 کړه نو انټر دی کنو. ګوره ایکسل یو بل فارم چې ته موږ ساینټیفک فارمیټ وایي. کوم فارمیټ وایي؟ او په دې موږ تاسو نه پوهیږو. نو زه وایم یو عدد شاید چې موږ سره د دې لسو حروفو څخه هم زیات وي 15 16 وي، نو زه دا ماته په هماغه سیم فارمیټ کې وشي کومه سیده. نو تاسو ورته څه واخلئ؟ کاما. کاما خو یو دا کار کوي چې هغه ویلیو تاسو په سیم فارم بل تاسو ته طبقه بندي کوي، یعنی هر درې ډیجټ پس کاما درته راولي چې دا تاسو ته هغه طبقه بندي ښیي چې دا اوله طبقه ده دا دوهمه درېمه. موږ په ریاضي کې وایو کنه یو عدد تاسو ولیکو فار اگزامپل 9 اعشاریه دومره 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 داسې یو عدد تاسو ولیکو صحیح ده کنه؟ دا ورته زه څه وکړم د دې څخه دغه اعشاري عدد کمول، نو دې سره اعشاریه کمیږي ورنه او دې سره اعشاري عدد ورته څه کېږي؟ اضافه کېږي. یعنی که ته غواړې چې صرف دوه عددونه ترېنه ښکاره کړې نو دلته راشه دا ورته واخله بس صرف 9 اعشاریه 9 او که ته وایې چې نه هغه پوره عددونه راته وښیې نو دې څه شو موږ سره پوره څه پوه شو په دې باندې. دا مې په دې خاطر درته ویلې چې سبا دلته ګوره زموږ یوه موضوع ده چې هغې ته موږ وایو په اسپیشل، نو دوی کې دا خبرې راځي. نو چې تاسو په دې باندې پوه یاست چې ما ډالر ساین څنګه ورکو، بارډر مې څنګه ورکو او شیډنګ مې څنګه ورکو، په دې باندې تاسو پوه یاستئ نو انشاءالله رسول. بل دوی کې دا کنډیشن څه ته وایي؟ کنډیشن وایي دا تاسو هسې یو ریویو زه یم ګوره یو شرط لګوم دې ته داسې شرط لګوم چې ګوره په کومه اندازه باندې سیلری ورکړل شوي هماغه اندازه باندې د سیل فیلنګ ماته وکړه. لکه ګورې ډېرې زیاتې خبرې دي که چېرې دا ګوره چې څومره سیلري وي تنخواه وي په هماغه اندازه به دې ته سور کړي داسې، یعنی یو چارټ یې جوړوي. څه شی جوړوي؟ چارټ یې جوړوي. دغه شان دلته راشي ورته وایم چې نه دا ختم کړه ته، نو دلته راځم کلیئر رولز باندې کلیک کوم. ورته وایم په دې کې 15 دانې ګریټر دین هغه سیلریانې وښیه راته چې هغه د 1500 څخه زیاتې وي. کومه سی ډیزاین دلته ورته ډیزاین خوښ چې کوم ډیزاین نو کو هغه سیلری چې د 1500 نه زیاتې هغه تاسو ته هر دې کې ډېر ښه مثالونه دي. دا به انشاءالله روس ترته مې وکړه ستاته وي چې په دې کې ماته فاینډ کړه استادان څو دي، د استادانو تنخواه راته وښیه. هغه کسان چې درې ټاپ دي موږ سره تنخواګانې زیاتې دي، یا هغه کسان چې مارکې زیات دي درې کسان دي. دا انشاءالله کنډیشنل فارمیټ کې بیا وایي. دا به سبا له خیر سره ډسکس کړو. بس ښه.